ما ویډیو سپیشل انډراید والا د پاره دا نن ته یو کمال فیچر خیمه زیات ملګرو ته د باره کې معلومات ته خو زیات نه خبر دي نو تاسو هم د دې فیچر نه پیدا غستل شئ مثال په تور تاسو راشي خپل ګلری ته او بده کې تاسو فیملی تصویران یا تاسو پرسنل ډیټا د بغیر پاسورډ بغیر پنګر څنګه هایډ کوي یعنی موبایل نه څنګه غیب کوي نو ډیره زیات اسانه طریقه تاسو به تاسو وکړي چې را بشي فایل ته او په فایل کې به هغه فولډر سلیکي کوم فولډر کې چې تاسو ډیټا د مثال په تور زما په دې کیمرا کې ډیټا ته نو په دې به تاسو پرېس وکړي او پرېس نه بعد به دا 3 ډاټ ووي دلته به تاسو راشي رینیم ته او په رینیم کې به دې سینه مخ یو ډاټ ولګوي دا ډاټ هم ولګو بس رینیم بیا چې رینیم یې کوي دې نه هغه فولډر چې کوم دی غایب شو وزر اعظم خپل ګلری ته ګوري ودا په ګلری کې هغه ډیټا ختم شو صرف دا ډیټا پاتې شو دا به واپس نه بلغه طریقه هاي ول تاسو بغیر پاسورډ بغیر ارسه دا به واپس بیت کولا وای څنګه تاسو براشي فایل ته په فایل کې به تاسو به دی 3 ډاټ کلیک وکي دلته به سیټینګ کلیک وکي سیټینګ نه بعد بل تاسو لا اپشن در کلی شو هاید فایل په دې به کلیک وکي نو تاسو چې واپس راشي دلته به تاسو هغه فولډر دا دی واپس را لینو په دې به واپس کلیک وکي دا 3 ډاټ به کلیک کړي 3 ډاټ چې تاسو کلیک وکي نو واپس به رینیم کلیک وکي او دا سی نه چې مخکې کوم دا ډاټ لګولې دا ډاټ به ختم کړي ختم دی کی او سیو بیا کړي واپس به تاسو ډیټا خپل ګلری تراشي ګوراو ته ها اونکا تو دغه طریقه کاری دی.